دا بس خلق دا وی چې کله وسرته په مجلس کې بحث شروع کی په دینی مسئله کې نو استاد خلی بندول پر بډاری کوي وی کلمی درځي تله کلمی درځي نو کدی په یو ټکی کلمه کې خطا شو دغه ترتیب چې دا جوړ شوی ترتیب دی وروسته د نه قرآن کښتي نه په حدیث کښتي ها دا کلمې په دې کې بعض اذکار دي دغه اذکار شتي خو په دې ترتیب سره دا نومونه دسې ټول دسې نه یې راغلي نو دې کلمې درځي نو که هغه له پکې یو ټکی نه ورته یا یو کلمه نه ورته نو بیا خبرې کولی شي نه معنا دا ده چې دین مسله به هغه څوک بیانوي چې هغه له شپږ کلمې ورځي اگر که دا عقیده غلطه وي اگر که دې په حدیثونو نه پوهېږي اگر که دې د قرآن په ترجمه نه پوهېږي خو شپږ کلمې نو سړی به ورور په مجلس کې کچه کي زه خپل ځاني زه که په ما دې دا سوال وکړو مال هم نه راځي ما ته دغه شپږ کلمې په ترتیب نه دي یادې نومونه راته هم نه دي معلوم خو دومره راته یاد دي چې موږ کله واړه قرآن هم یادو او زمونږ قاریان چې کوم وو هغوی به هم دا قیسې مسې کولې دا چې شپږ کلمې دي او وړي کوم ته کتاب یې راکړی وو دا یادوي هغه وخت کې دا خبرې ما اورېدلې وي بیا زمونږ والد صاحب د الله وبخي الله دې د جنتونو سیل پرې وکړي هلته ما وویل ما دا شپږ کلمې راکړي دي وایي چې دا یادې کړه وی شوق د قران سره ساته دغه تر بده لري توجه مو ورکوه د سې دوی له ځان نه قصې جوړې کړې ما په هغه ټیمو په خیرې دي یادې کړې اوس راته دغه اسکار کړه ته اسکار یاد دي خو په دې ترتیب را سره د کلمې نه دي یاد نو بیا خو زه هم په دې ځای نه ناستې لایق نه یم چې په مجلس کې یو خبر یو سړی نشي کولی یو خبره او زه نه درسونو ته یم کیدی شي کله زما د دې خبرې نه څوک کلیپ جوړ کړي او مشهور کړي جوړ دا د وابیانو مولا دی شپږ کلمې ولا نه ورځي دا د وابیانو مولا دی او دلته شپږ کلمې د نه ورځي زه تا ته دا وایم صحیح ده اذکار یادول کلمې بغیر د ترتیب ورکولو نه دا ښکلی کار دی خو چا تا ته دا ویلي دي چې یو سړی اله مسلمانېږي چې دا شپږ کلمې ورته یاد او تا ته چا دا ویلي دي چې په دین کې والی یو سړی خبره کوي چې دا شپږ کلمې ورته یاد دا ګوره زه حقایق بیانومه کیدی شي په دې سره د بعضو خلکو طبیعت هم خراب شي خو طبیعت مه خرابوه طبیعت به نه خرابوي حق ته به هغه صحیح غوږېږي دي او که چا سره دلیل و چې دا شپږ کلمې په دې ترتیب باندې د پیغمبر نه ثابتي یا د صحابه کرامو نه ثابتي یا د سلور امامانو نه ثابتي نو برای مهرباني دغه دلیل دی به موږ ته موښئ دغه کتاب دی موږ ته موښئ دغه پاڼه او نمبر دی موږ له مراکي چې په کوم ځای کې دا ترتیب راغلی د شپږو کلمو او دا اوسرهیي چې د دې په یادولو سره یو سړی اسلام ته ننوځي او د دې په نه یادولو سره یو سړی د اسلام نه وځي